بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا لا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل الا ان تكون تجاره عن تراض منكم ولا تقتلوا انفسكم ان الله كان بكم رحيما صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الامين الكريم الرؤوف الرحيم بنزم سفارا او سوره نساء ايت نمبر 29 يوكم درشم ايت نمبر ده سوره نساء بنزم سفارا يا ايها الذين امنوا ما قبل ايت کی باری تعالی فرمائی یرید الله ان يخفف عنكم وخلق الانسان ضعيفا چی باری تعالی عمدہ ارادہ ساتھی چی اسانتیا پتا سو باندې راولی او پیدا کړه شوی د انسان کمزور نو د انسان د کمزورې نفس ډیر داسې افعال کېدلی شي چې د انسان د دخول د جانم د تک سبب او ذریعہ ګرځي او هغه کې د دخول د جانم د سبب ګرځیدلونه یو شی پنه حق باندې د بل مسلمان مال خوراک نو د قایت مبارک کی ما قبل دا چې انسان کمزور پیدا کړی شوی د واغه کمزورو کی چې زیات کیږي د انسانانو هغه دا دی چې اموال د انسانانو پنه حق باندې خوراک دی د دې آیت مبارک درې ما قبل آیت سره ربط تعلق او مناسبت عمدہ باری تعالی فرمایي ایو الذین آمنوا اے ایمان والو لا تاکلوا تاسو مخو اموالکم مالونا ستاسو بینکم فخپل ما بین فخپل مینس بل باطلی پنا حق با پنا حق سر تاسو دخپل ما بین کی یو بل مال تاسو مخو مفسرین دی باندې نقل کوي چې دی کې سود رشوت جواری کم اشیاء چې حرام دی او داغه منع د شریعت د جانب نه راغلی دا هغه ټول اموال خوراک نه منع دی آیت مبارکی باری تعالی او فرمایل چې تاسو خپل مابین کې دی یو بل مالونه ولا حق باندې مخ ورپسې آیت مبارک کی وراشی چې چا داسې اوکړل په زیاتوالی سره ظلم سره الله پاک بل آیت مبارک مخکې را روان دی فسوف نسنی نار ډیر زر ده چې موږ به دلره اور د جهنم ته داخل کړو چې چا داسې موجوده زمانه کې په باطله طریقې سره مالونه خوراک دا خو د مسلمان او بیا د انسانانو شیوه جوړه شي یو کار کی ته رشوت ما ورکوا اکار به ممکن وی صاحب حق وی یا غبا کېدل با کیږي او چې کله پیسې تا نه خرج کړی او تا رشوت نه ور کړې یو ځای کې مستا کار او بس چې رشوت او پیسې کم ځای وچلاو ټول کار دی د قیامت ورځ باندې د انسان د جانم د تک د فار سبب او ذریعہ دی ارزه یو کس سکارو پشاور نو هغه سلسله کې زه بوتلی وم هلته یو مشهور نوم یې نه اخلم یو وکیل و امانه مخکې دوه کسان نور هم ناست دی کې یو کس رادننه شو چې هغه ږیره وبریت یې هم خرابولی و هغه دومره بد اخلاقه انسان و چې رالی هغه له خو یو د پښتون او د مسلمان سړي شیوه دا ده چې مجلس ته راشي انسان سلام نه کوي نو بس هغه وکیل سره دا یو لاس میلاو کو منګ هم ناسو نور کسان هم ناسو ما وخ صاحب او سلام چلی هم ول تک تور پخې هم نو زما پیغوګو دې کس ورته وی چې ستا کار څنګه چلو شو ویر بس دی وکیل صاحب پلاس باندې کیږي چې دا کار وشي خو دا یې لم لید نو هغه وی ورکه پی پیسې ما وی داسې شي راي نو هغه ورته وی چې زما دا دغه ده چې دا یا د باجوړ ایجنسی هغه وخت کې لازم شي او یا دا ورکځي چې په دې دوه کې مافیا ولګ زه 76 لاکھ روپے ورته خبر کوم او دا 90 لاکھ روپے نو دې بل کس ورته وی چې وره په کنا 90 نه کروڑ پورې خورکه دا خو درې کال ټیم دې یو کال کې ویرا کوشش کوم چې کمی کې ورنوې درې کال نه دا زما د شپږو میاشتو کار دی چې زه به دا واپس راوګرځم
نو چې دی یو انسان دی یو پوسټ باندې 90 لاکھ روپے ته ورکول ته دی باندې تیار یو هغه د پدری میاش کرا غوزم او دومره په یو پوسټ باندې هغه پیسې ورکې هغه بخامه خاخو بدر شوتونه چې کم غلط کارې دی او په څو باندې دا زموږ د مسلمان شي هر دفتر هر مجلس پرایویټ معاملاتو کې دا یو لوبه چاله لا پاک جل مجده دا چې د قیامت فورس باندې باندې انسان سره د زری زری سات زری زری بیا روایت کی راضی کم کس حدیث مبارک کی راضی چی رشوت ورکون کے اغیستون کے دوانا او بیا غلاغ ہوتی چی پکی راش حدیث مبارک کی راضی چی دا قیامت فورس باندے بد انسان پا دے شاد تا توتی پس اغ امر جنڈے ولاڑی وی چی چا دنیا کی سمر غلاغ اب اندی با الوڑی الوڑی جنڈے ولاڑی چی تا دا دمرا شیزونو غل دے و پاگی باندے بینی نن که دنیا کې موږ د دې شیزونو خیال ساتلی ولی به یو مسلمان د بل مسلمان نه غلا کول ولی به مسلمانانو بیا مابین کې ډاکې کولې ولی به سخوري سیوا وې ولی به بیا زمونږ په مابین کې رشوت وې نه نه دا خو یو ماحول جوړ شو ماحول جوړ شو یقین ساته یو ممکن کار به ما څنګه ابتدا کی چې تا پیسې دی ورکړي اړول کی ورې کتب په کور باندې ناست کور باندې ناست دا که زمون پرایویټ معاملات دی او که سرمکاری معاملات دی ټول او د خدای پاک جل مجد هو په دربار کې بیا به دا نه چلیږي چې دا څوک دی د کم ځای دی اوس نه نه هلته به زری زری سي دې زمانه مفسرینو لیکلي چې دا ټول سودخوري شولا رشوت شو او جواری شولا دا ټول اشیا په دې کې داخل باری تعالی مؤمنان ته سخت منع کوي یا ایو الذین آمنوا ایمان والا لا تاکلوا تاسو مخره اموالکم خپل مالونه معلومه ستا سبینکم په خپل مینس بل باطل پر حق و الا مگر دا اندا چې تکونه وی تجارت عام تراد منکم ستا سو پر ازا پستا سو کوم وین مگر دا چې تجارت مال وی تاول پیسې ور کړی تاله شی در کو استا را پر جایش تجارت او معاملات کی بیا تجارت خو شم سران جایز د انبیای کرام علی صلوات و سلام کړي بیا د تجارت په مال کی تاسو بیا خوړلش څنګه مال د بل دی تاول پیسې ور کړی خو ته مالک شو بیا د بل مال پاتې نش ولا تقتلوا مقتلوا انفسكم خپل ځانونه سو خپل ځانونه نه قتلې سم مراد ده مفسرین نقل کوي چې دا مراد چې ته بل وجنی ګویا چې دا خپل ځان مړ زکا چې تاسو بل مړ کنو قصاصن به ته د شریعت حکم دا دی چې دا په بل کې به ته قصاصن بیا وجل شي بل مسلمان مو واجب بل مسلمان دا په مسلمانانو مسلمان وینه تو یول ان الله دری سمرا قیمت خلقت دنا تا ساجی بتا دیوے تو کہ راضی حدیث مبارک حضور علیہ السلام مبارک فرمائی کہ یو انسان پنا حق باندې قتل کش او سو کا غت خوئی خدای پاک جل مجدو پدیم قادر دے چھ دی یو نا حق قتل کو وجبا دی مشرق نہ تر مغرب پوری طول خلق اللہ عذاب اور وے تو کہ راضی چھ چا پنا حق باندې یو قتلو دا به همیشه همیشه د پاره په جانم بیا مو پسری محدثینو سوال کړي چې باز روایتو کې راځي چې کلمې ویلې به جنت او دې حدیث مبارک دي چې قاتل به همیشه د پاره په جانم کې فوت بیا محدثین جواب دا کوي چې څو قاتل وي پناه حق باندې دنه به د مرګ نه مخ الله پاک جل مجده دا سکار واخلي چې دغه فوج باندې بعد دایره د اسلام نه خارج شنو چې کافر لاړ کافر به همیشه د پاره وي په جانم سخت جواب سخت جو ناحق باندی دیو انسان وینه تو یو هزار کرتی د خانه کابی ورانولو مسمار کولو شهید کولو نا عظیم جو مسلمانانو په مابین کې دی خبرو په چا سوچ کولې و خو د دې ټول تپوس کوم خلک وې قیامت نه نه مخ استا قیامت چې کله ته وفات شو بس تا قیامت شو استا قیامت شو یقین په الله باندې وسات سورج مخکی زمون برا ذل مومن کی بل ورځ ما ته بیا ما ده واقع خو تحقیق وکړه چې دا سره یو کس واغ ظاهر کې ډیر زیات خو سپین پټکی به هم پسند کړو سپین ګیره سړه خلکو به ته ملاسب او ماشومانو چېرته ګډ یو چیلې سره ولیو بیا یې ای ماشومانه وی چې دلته درزار سم درز
ماشومان خونو پویگی کور تا تلی دی کور که ویلی چه منگا گڑی سراولی و پاگی و قبر خود که یاو که سم درزار خود تا آغا ماشومان یه دی بچه آغا دا چا شک ول تا نزدی دا آغی خپل کسو بیا زما خپل پا کیو مامی آغی خپل موی چه منگ ماشومان لارو مسرا دا خپلو مشرانو غم چه دا مسلا دا چا دا پا قبر ماشومانو اخ چه دا چا مشرو ای بیا یو سخیه لال که بس خلکو تاوی دا ملکی دم گا لال که نوی خیراتی رو تاو اقبر نوی درزا ظاہر که اصده بی ما معلوماتو که جده که زوانه که سو جوهات نغی بی چه دا پناه حق باندی تبر باندی و کسواله و پناه حق قتل کرد الان که روست دا آقا جون چه و گور چه ما بید دا سمر جرمی خود پاک به توبه قابل خبر بیم گوره پناه حق قتل که وجه باندی داغه دا عذاب و تکلیف اللہ پا خلق و تخکارک چه ما شمانی پا قبر کی درزا رو بیا دزانا بیا خود چا تلافتن لیدی شی پناه حق دیو مسلمان تا تکلیف و رسول سمر جرم بعد خلق وی قیامت دستا دغزین شروع چی تا مل شویده ستانا بیا خلق نخبری گی تا سر چلتا کم درزا رو دا ملائکو کم پا عدیس و مبارکو کی رازی پا کم قوسونو باندی چی وال وی رویتو کی رازی چی آغا ملائکو ولا گزار ور کی تحت سرات دا غیر گزارا و زور ورسی اصلا مولی تکالیف و عذابون ندی زمان خلقو دادی ایسونا گب جول کرده ور بشپا تقتول دادی ولا تقتلو موجین انفسکم ولو خلقو ان اللہ بشک اللہ فاک کان دے بکم پتا سبان رحیمن محروبان ومی یفعل او چچا اک ذالک دے لرا عدوانا سرکشیس یا عدوانا زیاد والیو زیادتواله دی که مفسرین وی چه ده تعلق دا داده چه تجاوزی وکو ده بل چه عمالی وکو ده ده غیست و ظلمن او ده ظلم تعلق ده قتل سر یعنی چه چه ده بل مال پا زیادتوالی سرکشه سر وکو و ظلمن او ظلمنی او انسان قتل خود پاک جل مجدو فرمایی فساو دیر زرده نسلیهی چه منگ به داخل کو داخل بک نارن اور دا جان چاچی دبل مال پناہ حق باندیو او یای کم مسلمان لرا قتل خدای پاک جل مدو فرمائی دیر زرد چی تلر و زا اور دا جانم تا داخل وکانا او دے دا داخل اول وکانا ذالک او دے دا علاللہ فاللہ بانی یسیرن آسان اللہ پاک بانی دا دیر کار آسان کار دے خدای پاک بانی جانم تا داخل دے اللہ تسگرانا ندا خدای پاک جل مدو دی منگا ادوان عظیم جرمون دی بل چا مال پناہ حق باندی او مسلمان تا اخبر اللہ صحبون پناہ حق باندی تکلیف و نقصان و وجل دی حالاتو نے دخل پاک جل مدون مفعول ساتھی یا ایو اللذین آمنو اے ایمان والو لا تاکلو مخر اموالکم قلو مالو لرا مالو نستاس بینکم پخپن منس بل باتلی پناہ حقا ایلان تکونو مگر دا چیوی تجارت آنترا دمینکم استاس و ما بین کستاس فرادا برازا استاس ولا تقتلوا مواجنا انفسكم خپلو کسان خپلو زانون کر ان الله بیشک الله فاک کان دے بكم پتا سبحان الرحیم مہربان و مے فلو چاچو ذالک دیلرا او دوانن زیات والس و ظلمن او فظلم سرا و سوف نسری دی رزر دچ داخل وکم نارن اور د جانم تو کان دے ذالک دا علی الله فلا بن یسیرن اسان.